بسم الله الرحمن الرحیم. د ګرامر په برخه کې نن په compound letters and their sounds د مرکب تورو او د دوی په غږونو باندې خبرې کوو. compound مرکب، sounds غږونه. اول لازو اس اچ. کله وخت که اس اچ راسي دا د شین آواز ورکوي، لکه شف شف میږ س. همداسې نور مثالونه تاسو هم ورکولی شئ، لکه شرکت، شمس، شینواری، ډېر مثالونه لري. بل سی اچ. سی اچ د چی آواز ورکوي، لکه چیر چوکۍ. دا یو څو مثالونه، یو مثال ما د نمونې په شکل درته لیکلي دي، خو همداسې ډېر مثالونه لري. بل جی اچ د ګاف او غین آواز ورکوي، لکه ګوست ګوست روح. جی اچ غني. ګوره په یو کې د ګاف آواز ورکو، بل کې د غین آواز ورکو. بل کې اچ د خې او خین آواز ورکوي، لکه خا. بل تی سی او دال. د دې لپاره کوم توري کارول کېږي؟ ټي اچ. ټي اچ د تی سی او دال آواز ورکوي، لکه تین تین خوار نری. دیز دغه یا همدا. دیز ما درته وویل چې د ډېرو شیانو لپاره کارول کېږي، لکه these are students، دا زده کوونکي دي. کلاس کلاس جامه، کلات به یې نه وایي، کلاس. بل زیټ او اچ د ژ آواز ورکوي، لکه ژوندون.